وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو ورور پوښتنه کوي چې که یو سړی له خپلې خور سره زنا وکړي نو ښځه خو به نه پې طلاق کیږي. نو محترمه نه، دا سخته ګناه ده، خطرناکه ګناه ده. د محارمو سره زنا کول لویه ګناه ده، خو دا چې ښځه پې طلاقیږي که نه وروره، ښځه نه پې طلاقیږي. الله دې جوړ لره وروره، کامیاب. وعلیکم سلام. یو ورور حامد کوچیوال په نامه پوښتنه کوي. یو نجلۍ ده، یو هلک سره په ټلیفون نکاح وکړي، د کورنۍ خوښه نه ده، نو دا خو په زوره نکاح سوله وروره. دا نکاح اذن د ولی شرط ته پکې دا نکاح نه صحیح کېږي محترمه، چې بیا باکره وي. او دا په افغاني جامعه کې نور هم ډیره بده ده وروره. دا د یو کور د یو خاندان عزت ته تاوان رسول دي، دا شرعا جواز نه لري وروره. په ټلیفون خو بیا نکاح هم نه صحیح کېږي. الله دې ښه لره وروره، کامیاب اوسه. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. عبیده سیف الخالد په نامه یو ورور پوښتنه کوي. دوه ملګري دي، هغه واده یې نه ده کړی، دی وایي موږ که دا کار به کوو، که دا کار مو ونه کړو په موږ دې ښځه طلاق وي. نو دوی واده نه لري محترمه، یا به دا منجز وایي یا به معلق وایي. که منجز وي هیڅ طلاق نه واقعیږي. منجز دا معنا په موږ دې ښځه طلاق وي، نو کړې نه ده څنګه طلاق سي. او که معلق وایي مثلا که موږ بیا دا ښځه وکړه په موږ دې ښځه طلاق وي، نو که بیا یې وکړله وروره، که هغه کار یې ونه کړه او ښځه یې وکړله، بیا پې طلاقیږي. الله دې ښه لره. نو منجز نه طلاقیږي، معلق طلاق راځي وروره. که داسې ویلې که دا کار مې وکړه په ما دې ښځه طلاق وي، ښځه خو ستا ده نه طلاقیږي. او که داسې ویلې که دا کار مې وکړه او ما بیا ښځه وکړه، هغه دې په ما طلاق وي، بیا طلاق واقع کیږي وروره. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو ورور پوښتنه کوي چې د سپي ساتل او یا د سپي خرڅول د اسلام کې څه حکم لري. محترمه، سپی د حراست دپاره ساتل او مثلا د رمې دپاره یې ساتل، تعلیمي سپی ساتل، دا جواز لري. او د همدغه تعلیمي او د حراست سپیو هغه هم جواز لري، بیع هم بیا جواز لري د مونږ په حنافو مذهب باندې. الله دې جوړ لره. علامه ابوبکر ابن ابي شیبه رحمه الله په امام ابو حنیفه یو سوال همدا کړی چې د حدیث نه خلاف کړی. او علامه زاهد کوثري رحمه الله النکت الطریفه عن ورود ابن ابي شیبه علی ابي حنیفه هلته جواب کړی د محترمه. نو د سپي خرڅول او ساتل دغه استثنایی حالتونو کې جواز لري وروره. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو ورور پوښتنه کوي چې مثلا دی په ترکیه کې د دی وي چې څنګه اذان وسي موږ متصل مونځ کوو. پروا نه کوي محترمه چې اذان وسو، خو وخت داخل د دی وي موږ کار کوو، بیا وخت نسو پیدا کولی، صحیح کیږي مونځ مو وروره. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د حماسي کاروان د ګروپ ټولو ملګرو الله پاک مو روغ جوړ لره. الله مو حافظ و ناصر صاحب. حافظ ذبیح الله په نامه یو ورور د قندهار ولایت نه پوښتنه کړې چې یو سپینګیری سړی د لمونځ نه کوي، بیا موږ ورته وایو چې 100 روپۍ د ورځې درکوو ته به مونځ کوي. نو دی اوس مونځ کوي، دی وایي چې موږ ته په دې کار باندې خو به ګناه نه وي. نو دا یوه تشویقي جنبه د محترمه، تاسو ته الله اجر و ثواب درکوي. او د ده مونځ به انشاءالله نفس دا فرضیت خو یې ساقطیږي که مونځ رښتیانا مونځ کوي، خو ثواب به ځکه نه ورته، ځکه دی د پیسو دپاره مونځ کوي. نو الله عز وجل دې تاسې سره هم ښه وکړي او الله دې ده ته هم د دې تشویق ورته الله دې دی شوقمند د دې وګرځوي چې په مانځه راسي وروره. الله دې جوړ لره. وعلیکم سلام. حاجي محمد عمر په نامه یو ورور پوښتنه کوي چې صلات تسبیح سړی چې کوي نو څه وخت کې وکړي. دا وخت نه ده معلوم محترم، هر وخت کې چې کوي کوم صورتونه دي چې زده یې همغه پکې وایي. الله دې جوړ لره. وعلیکم سلام. یو ورور پوښتنه کړې ده، مثلا په اروپا او غرب کې بعضې مسلمانان اوسیږي، دغه مسلمانان چې په اروپا او غرب کې اوسیږي نو دوی دلته پیسې راولیږي، بیا په همغه ورځ باندې دوی قرباني ورته کوي. نو په دې ما مفصل بحث کړی ده. منصور احمد وروره یا کوم بل ملګری وي نو هغه تحقیق د سر راولېږئ. الله مو جوړ. وعلیکم سلام. یو ورور پوښتنه کوي د مړي په کټ کې کېناستل څنګه دي. دا خو د مړي کټ نه ده وروره، هیڅ مشکل نه لري. الله دې جوړ لره. خو یوه خبر ده چې که دا وقف سوی صرف د دې دپاره چې مثلا مړي به پکې وړي، بیا انتفاع د بل هدف دپاره نه ده ترنه صحیح.
الله دې جوړ لره وروره دغه صورت شته پکې. نور دا چې د مړي ده دا صحیح نه ده وروره، کېناستلی شي که مړو دپاره خاصه وي چې بیا مات نسي، همغه د مړو دپاره انتخابي بې انتفاع د بل هدف دپاره، ځکه شرط واقف معتبر ده وروره. الله دې جوړ. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. مصعب په نامه یو ورور پوښتنه کوي، یو سړی ده 4 رکعتي لمونځ کې تشهد کې کېناسته، تشهد یې وویلې، بیا پس له هغه نه سهون 5 رکعت ته جګ سو، نو 5 سره 6 رکعت هم وکړه. نو خو دلته خو د فرض ادا کړي دي، صرف تاخیر د واجب راغلی ده چې سلام ده، نو د تاخیر د واجبو باندې سجده سهو لازمیږي. د سجده سهو وکړله، اوس په دې کې 4 رکعت د فرض ادا سول، 2 رکعت نفل محترمه ده د مونږ د حنفي فقهاو رایه ده، وکړي وروره د 2 رکعت نفل ګرځي. علامه ابن العابدین الشامی د در المختار متن ده وروره. وإن قعد في الرابعة ثم قام عاد وسلم وإن سجد للخامسة سلام دی وګرځوي وزم الیها 6 دی سره زم کی وسجد للسهو لتصير رکعتان، د 2 رکعات به نفل وګرځيږي او سجده سهو دی ورته وکي به ذاتی خلاصيږي وروره. الله پاک دې روغ جوړ. وعلیکم السلام. قاری مسعود حماسی په نامه یو ورور پوښتنه کوي چې جمعات کې 2 جمع څنګه دي؟ محترم وروره، د مونږ د احنافو په مذهب باندې 2 جمع مکروه دي، خو دا په مسجد د محلي کې چې دا مسجد د محله امام ولري او یو د عامو لارو جمعتونه دي، هلته تکرار د جمع جایز ده، او په مسجد د محلي کې هلته جایز ده محترمه چې کیفیت بدل سي. مثلا اوله جمع په اذان او په اقامت باندې ویل سوی وله، 2 جمع اذان او اقامت ورته ونه ویل سي، او یا اوله جمع په محراب کې سوی وه، 2 جمع د محراب نه په بدل جی باندې ودلیږي، نو کیفیت چې بدل سوم صحیح کیږي. شامی وګده بحث نه وروسته وایي وقدمنا في باب الاذان عن آخر شرح المنية عن ابي يوسف انه اذا لم تكن الجماعة على هيئة الاولى لا تكره. په مسجد د محلي کې کوي، یو خو شوارع د عامو لارو جماعتونو کې دلته خو مشکل نه لري، کچیرته 2 جمع د اول جمع په هیئت باندې نه و مکروه نه ده، والا تکره وهو الصحیح ده. وشامی وی وبالعدول عن المحراب تختلف الهيئه، اوله په محراب کې سوا، 2 په محراب کې ونسوله، نو هیئت بدل سو لکراهیت نوزی. کذا فی البزازیه وفي التترخانیه عن والوالوجیه وبه نأخذ، نو فتواهم په دې باندې دوروره. الله دې جوړ لره کامیاب. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. حافظ ریاض الدین په نامه یو ورور پوښتنه کړې ده. د ورور پوښتنه داسې ده که چیرې مثلا 2 نفره شریکان ول، په دې شریکانو کې دا نفع خو د دوی دواړو د شرکت شریکه وه، خو دلته اوس یو نفر راجګ سو، دوی موټر اخیستلی ده، دا یو راجګ سو د موټر چلی، خو د موټر په مقابل کې دته اجره او تنخواه ورکول کیږي. مثلا ګټه چې کېدل هغه خاصم د دوی نیمایي ده، په هغه باندې تقسیم ده، خو د موټر چولو په مقابل کې هم د اجره اخلي. دغه مسئله محترمه فقها دي کې چې دا جایز نه ده، اما په متأخرین علماو کې یو عالم احسن الفتاوا په نامه یو فتاوا جوړ کړی ده، دغه عالم په پاکستان کې تیر سوی و، ډیر ښه تحقیق په دې مسئله باندې کړی دی، وی د نه جواز د پاره څه دلیل نشته. صحیح رایه ده محترمه ده جایز ده، جواز لري. نو الله دې جوړ لره، زه خپله په جواز فتوا کوم محترمه، الله دې جوړ لره جنتی سي جواز لري وروره، دا صورت جایز. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. مطیع الله صدیقی په نامه یو ورور د کابل نه پوښتنه کړې، دی وایي چې مونږه اعداد وکړو او فارغ شولو، یعنی جهادي معسکر مو وکړو، نو دی وایي چې مونږه خپلو مشرانو ته چې دا کم سلام عسکري کوو، د سلام لفظ سره د لاس هم د سینې سو، دا څنګه د جواز لري که نه لري؟ نو محترمه وروره ښه خبر دا ده، او دا د ما هر وخت غوښتنه هم وي، وزارت دفاع باید داسې یو ځای وي یا نظامي ځای نه چې هغه علمي استعدادونه په خپل فن کې باید لوړ لاړ سي،
نو محترمه وروره په دې باندې تاسې بحث وکئ، تاسې سره به ضرور محققین وي، استادان به وي. په عسکري نظام کې دغه سلام چې دا سلام عسکري ده، دا څه وخت داخل سوی ده په سلام، دغه سلام څه وخت په عسکري نظام کې داخل سوی ده او له څه وخت نه را شروع سوی ده، او دغه سلام چا شروع کړی ده، له څه وخت نه را شروع سوی. نو محترمه که رجعی وي چې دغه په اسلامي خلافتونو کې نشته ده، نو که وي هم په فوجونو د کفري فوجونو کې به وي. نو دا انشاءالله زه چې څومره ډیر فکر کوم دا اسلامي شعائرو نه ده. سلام اسلامي شعائر ده، خو دا کیفیت یې د اسلام له شعائرو نه ده. ښه خبر دا ده محترمه، دې باندې تاسې خپل علمي تحقیق وکړئ، دغومره اندازه یې ولګوئ چې دا په نظامی یا په عسکري نظام کې له څه وخت نه رواج سوی. الله مو جوړ لره وروره، کامیاب اوسئ.